ہاں عزت نصیب اچھی ان شاء اللہ تعالیٰ سجدہ سجدہ تجویز جلتا عزت ہوئی اور سب کے خیر ہوئی ان شاء اللہ تعالیٰ تو زمین بچے جڑ ہم بچے بس دا دنیا دا اور دا ہر قسم خلق تے پکی بچے ان شاء اللہ تعالیٰ تب ہم خزائے تب یہ بچے بے خم شخا ہاں نن یو دا سی ٹاپک مان تے تاسو خبر کو ما چے دا یو 45 سال مخ کی انجینئر و لا وارث سوا داغی اس حکم نو تا فرمان رپورٹ کسا شیئر کری ہوا خوز دا وام چے پا دنیا کی خ خلق چے کندن دا دیر زیاد کم نی او بد خلق چے کندن اگا دیر زیاد تے ددی جینا یو دیر اگا تا اسٹیرا یو دیر کہانی دا ما چے ندی کما ندی پا لائف کما ہسٹریو اور دا نظر دیر زیاد خپش ہو ما یو دیر غریب ایک اور انہی سر ددی تعلق تے او دا ما تا مخکم ویلو چی 45 سال مخکم یو کستا ورکڑی ہوا نو هغه ما په سیرا له هغه ما ته وویل چې زه مدرسه کې داخلیږم نو دا موږ چې کوم د باقاعده نه مدرسه کې داخله کړه مولانا عبدالسلام صاحب او علما سره مې باقاعده میټنګ وشو دغسې چې کوم دی نو زموږ عالمانې صاحبانې چې کوم دي موږ د هغه هم ډېر مشکور یو چې دا جینۍ چې کوم دی نو په دې مدرسه کې دا کړه ما ته ډېرو زیاتو خلکو ټیلیفونونه کړي وو چای موږ یې راکړه چای موږ یې راکړه خو د دغې خلکو مقصد صرف دا و چې دا لکه دی دپاره کور کې کار وکړي یا خدمت دپاره یې غوښته خو زما ضمیر چې کوم دن هغه اجازت ما له را نه کړ او ما یو داسې ځای ته بوتله چې دنیا او آخرت په داغې هلته ښایسته وي بل د دې جینۍ په خپل هم چې کوم دن یو ډېر غټ شوق و مدرسې ته علم ته نو دا منګل اواله کړه د دې پوره هسټري چې کوم دن هغه یې ولیکله دې سره چې کوم ظلمونه شوي دي نو زه دا د خلکو ته وایمه چې داسې قسم بې اصلي جینه کوي وي ماشومانې وي نو مهرباني وکړئ پلیز مهرباني وکړئ داسې خلکو باندې ظلم وکړئ زیاتې مه کوئ دا یو پاک دمنه جینۍ ده وړه ماشومه ده 13-14 سال عمر دی خو چونکې مور یې بل واده کړی دی پلار یې مړ دی او د ماماګانو حالات یې هم ډېر زیات خراب دي هغه یې هم په دغې حالاتو باندې دا کفالت نه انکار کړی چې د هغې حالات خراب دي کور یې هم نشته بهرحال دا جینۍ چې کوم دی شکر الحمدلله په ډېر خو لاسونو ته راغله او موږ چې کوم دی موږ په دې باندې علما کینول د کلي د ټوپۍ تحصیل او دغسې عالمان هم کینولې موږ یو ډېر لوی دغه وکړم پولیس سره هم په دې موضوع باندې خبرې وکړې دا جینۍ چې کومه ده دا موږ نن داخله کړه په یو داسې مدرسه کې چې هغه به درته 24 اور مطلب دا دی چې کور به وي موږ د بسیرا ویلفیر ٹرسٹ هم زه مشکور یم چې هغه ما ته افر وکړ د اسلام آباد نه چې دا راوله او دې باندې موږ فری آف کاسټ چې کوم دی نو سبق هم وو دا به موږ ادا کوو دارالامان ته ما ورته دغه وکړ دې ته چې که ته وایې چې دارالامان ته بولم خو هغې انکار وکړ هغې وویل چې نه ما به دینی علوم ته زما شوق دی دا ماشومه ډېره وړه ماشومه ده پاک دامنه ده زه یې ګواهي ورکوم چې دا ډېره پاک دامنه جینۍ ده او دا موږ نن په مدرسه کې داخله کړه زمونږ به دعا وي زمونږ به د الله نه دا سوال وي چې دا جینۍ نیکه صالحه عالمه ته جوړ شي که خدای ته عالمه جوړه کړه دا زما دپاره د مولانا عبدالسلام دپاره د دغې علماو دپاره به یو ډېر لوی اعزاز وي نو زه ټولو خلکو ته اپیل کوم چې مهرباني وکړئ د تاسې قسم خلک یتیمانانو یسیرانو چې د هغې هېڅ حکم نه وي نو د هغې خو خدای وي خو په دنیا کې دا ښه خلک چې کوم دا ډېر کم دی نو دغې ښو خلکو ته ځواب چې د داسې خلکو کفالت وکړي د داسې خلک چې کوم دی خپل سینې سره راجوغ کوي او په سر وله لوپټه کېږئ نو مهرباني ډېره ډېره مهرباني تاسو زما دا پروګرام وګورئ په دې باندې ما یو پروګرام کړی دی راځئ زما دا پروګرام وګورئ دا وقت انصار مدینہ ویلفیئر ٹرسٹ کے مولانا عبدالسلام صاحب دے استاد جی دی زبر استاد جی دی دوی سرا پتے محفل کی موجودی ہوا دا یو ماشومہ وا بری دا نومی ہوا تقریباً 13-14 سال عمر ہو لا وارث دا مطلب دارے جسو کشتنا ما مخی میں پروگرام کرے ہو چیدے دی پلار جی کم دن آغا مر دے او مور دې کوم دنو هغه بل واده کړی دی نو دا د دې کفالت نه هغه انکار کړی دی ماماګانو هېڅوک هم نشته یو الله دی نو دا موږ عرضي طور باندې دغه ده کې یو ظفر نومې دی هغه له ورکړی وه خو تقریبا 45 ورځې هغه څکه تېرې کړې اوس چې کوم دی نو دغه ماشومې ډیمانډ وکړه په خپل مرضۍ باندې چې زه دیني علوم حاصلول غواړم ما د جینکو په مدرسه کې داخل کړي دا موږ سره موجوده ده نو هغې په خواهش باندې چې کوم دی نو ما
چې کوم سوچ کو زما چې کوم خپل ذهن نو نو ماته دسې ډول داسې ښکار شو چې هغه سیب دي یو ماته جماعت یو ماته مدرسه او درېم چې کوم نو ماته عالم عالمانو چې کوم دن هغوی زمونږ د دین ستنی دي هغوی چې کوم دنو دا زمونږ دین چې کوم دی اوچت کړی دی او د دې ماشومې چې کوم دنو هېڅ څوک هم په دنیا کې نشته یو الله دی یو عالمان دي مدرسه ده جومات دی دا ماته زما چې کوم ذهن نو د تحفظ ځای نه ماته دا ښکاره شو دا مونږ نن راوسته د دې نه مونږ لیکل واغوستل د دې چې څه سټوري وه مولانا عبدالسلام صاحب هغه ډېر په تفصیل سره ولیکله او دا حقیقت ته چې دا یتیمه ده خو د دې دین طالب دین علم ته چې کوم دی نو ډېر زیات شوق و نو دا مونږ دلته راوستې ده او دا به اوس خیر مونږ جینکو په مدرسه کې بلکې داخله شوه نو مولانا عبدالسلام صاحب سره مونږ پوره ډیټیل وکړو سچ اخراجات دي د دې له جامع پیزا خوراک رهایش هغه مولانا عبدالسلام صاحب شمبه انصاری مدینه ویلفیئر ٹرسٹ باندې امام وته وی چې پرس کدا جی نه لویه شوه او ودی کې نو مونږ هم سره خو خرچه کوو چې څه وایي ابا کوو نو مولانا عبدالسلام صاحب هم موجود دي د دې نه وته پوښتنه وایي جی سلی صاحب السلام علیکم وعلیکم السلام مونږه دا بچی چې دومره دې نه باقاعده معلومات ساس مخ کې وکړو او بیا مولانا صاحب رحمان صاحب چې کوم دی د علماء مشجرا په پیټ باندې د دینا بیا کېدا بیان الفی واغستا چې بای باندې دینا موږ در ست واغست او اصل صورت یال هغه داو چې دې ته مې چې بچی ته الله تعالی حاضر ناظر وګړه او صحیح خبر وکا دې پوره تفصیل بیان کو هغه تفصیل مو مکمل په کاغذ باندې ولیکو چې داغه اوریجنل کاغذ به ما سره فایل شي دا یو کافی بتا سر در کوما او باقی چې کوم بسګه ځم داخلو دا عائشہ صدیقہ للبنات مدرسې مختمم عادل جان سے تما فون کو چھ منگ سرا پٹوپئی کی دا چوبیس گھنٹوں مدرسہ دا گئی دا نو دے دا چوبیس گھنٹوں مدرسے نظام پکار دے جدا مستقل پائے کے رہائشی طالبات کی منگا داخل ہو ان شاء اللہ نو اسپتال تمنگ بوزو باقاعدہ اور مدرسہ کے بچے کم دے ندا داخل شی فارم و لڑکو ددے جامع ددے پیزار ددے دوائی ددے اخراجات ان شاء اللہ منگ ٹول دخبر طرف نہ برداشت کو اور دا نن نفس دنگ بچے دا منگ میں ان شاء اللہ ددے تعلیم تربیت پورا فکر کو اور جکل بیا د دین کا ضرورت ہو زمنگا مسو کے شکم علومات طلبا دی الحمد للہ مصر پر ٹرسٹ کی اور شعبہ دا اور دبا جی اور رشتے کو نشاندہی کرنا پتی کہ زم دیر علماء اور دا طالبات و فاضلات و کافی رشتے اشوی ان شاء اللہ بیا با مشوری سر منگا دا علماء چکم دینو کفل بچے زمنگا کو مشوری مانے ورکو ان شاء اللہ کو عزت طریقے مانے با دا چا عالم حافظ سر ان شاء اللہ دا دین نکاح کی گی اور داد خاطر جمع بھی ان شاء اللہ چھ دا خپل کور کی دا حفاظت کی دا خپل کور نم زیات حفاظت کی انشاءاللہ عزت کی او ددی بیس قسمه په تعلیم او تربیت کی انشاءاللہ فرق بن راضی من با ددی پوره پوره کفالت انشاءاللہ زرا کو او دا اللہ نه بدوا غوړ چې الله تعالی موږ توفیق را کی چې دا سی اونې کار د موږ لاس واچو پدې کې الله تعالی زموږ اساس او معاون مددگار شي هغه بریر مشوم بچي ته دلته کې چې کمتا س لیکل ورکړ مولانا صاحب دا بالکل حقیقت دی وی او جی ها ته په خپل خوشحالي باندې د مدرسې کې داخلي کې کپ زورا نه جی په خپل مرزه لکه علم حاصلول غواړي او جی ها او خوشحالي سره لکه او جی خو خوشاله ہاں انو دینی علوم تری شوق دے کنا بچے ہاں جی ہاں سر ٹھیک شوق